دا عاشوری روجہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی چی پا جاہلیت کی با قریشو دا عاشوری دورزی روجہ نیولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با ہم نیولا کلچی مدینی تا ہجرت وکلو بیائی ہم دا دورزی روجہ نیولا او د نیولو حکم یې هم وکړو کله چې د رمضان روجه فرض کړی شوی نو وای فرمایل کسو غواړي نو د عاشورې روجه دی نیسی او کنه یې غواړي نو نه دی نیسی روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.